ګاونډیان له اسلامي امارات څخه غواړي د افغانستان او د ګاونډیانو خصوصا ایران او پاکستان مسله چیرې ده؟ دا ستونزې ولې راولاړیږي؟ ولې څه باید وسي؟ څه باید نوی شوي؟ څه باید وسي؟ دا هغه څه دي چې د نن شپې په تودو خبرو خپرونه کې به زه فریدالله محمدي له خپلو درنو میلمنو د سیاسي چارو کارپو مفتي اجمل سالار صاحب، همداشان د حقوقي چارو کارپو عبدالشکور دادرا صاحب او د پهنتون استاد جاوید مومن صاحب سره وڅېړم. درنو میلمنو ستړي ماسي. مومن صاحب، ګاونډیان له موږ څه غواړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، قدرمنو میلمنو ته او درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ګوري، لکه څنګه چې موږ په نړۍ کې دغه دولتونه، ملي دولتونه رامنځته شول، هغه نه وروسته هر دولت ځانته ملي ګټې تعریف کړلې او د هر دولت موخې او اهداف مشخص شول. هر هیواد د خپل ملي ګټو پسې دي. لکه څنګه چې زموږ ګاونډیان هم د تاریخ په لړ کې وګورئ، هغوی ځان ته ګټې تعریف کړي دي او موږ هم افغانستان ځان ته ګټې تعریف کړي. که اوس راسو د ګاونډیانو غوښتنې څه دي او څه غواړي له افغانستان نه، که داسې وایي ګاونډیان هیڅکله وخت یو مقتدره، یو باثباته افغانستان نه غواړي. ولې ګاونډیان یو کمزوری افغانستان غواړي چې هغه کمزوری افغانستان کې د دوی اقتصادي ګټې دي. لومړی اقتصادي ګټې په دې معنا چې همیش غواړي چې افغانستان د دوی یو ارزانه مارکیټ باید د دوی د مالونو لپاره وي، د دوی صادراتو وارداتو لپاره وي. او په اقتصادي برخه کې چې افغانستان مایل کمزوری غواړي د دې لپاره چې ګاونډیان د کانونو په برخه کې او طبیعي زیرمو په برخه کې دوی غواړي چې په دې باندې دوی باید ولکه ولري. حاکمیت باید داسې یو قوي حاکمیت نه وي، ځکه که چیرته به یو مقتدره دولت ولرو، یو باثباته نظام ولرو رامنځته کړو، هیڅکله وخت بیا دوی نشي کولای چې د افغانستان په اقتصادي برخو کې لکه د کانونو په برخه کې، طبیعي زیرمو کې او بالاخره د دوی ته یو ارزانه مارکیټ وي. د مثال د بېلګې په توګه ظاهراً دوی برعکس د دې خبره کوي. زه اوس وایم د بېلګې په توګه مثلا چین ته افغانستان یو ارزانه لاره ده. چین ته افغانستان د طبیعي زیرمو لپاره چې دوی لیتیم او یورانیم ته ضرورت لري، دا ورته یو ارزانه لاره ده، ارزان مواد دي. همداسې ګاونډیانو ته بله برخه په اقتصادي برخه کې که چیرته افغانستان یو مقتدره هیواد وي، د افغانستان اوبه چې اوس خوږې اوبه چې وایي چې راتلونکې جګړه به د خوږو اوبه وي، چې یعنی په ټوله نړۍ کې اوبه په کمیدو دي، خوږې اوبه، دغه خوږې اوبه بیا هیڅکله وخت نشي کولای چې په مفته بیا ګاونډیانو ته لاړ شي، ځکه چې بیا موږ د خپل د اوبو بیا پوښتنه کوو. د هلمند سیند ده، که د کونړ ده، که نورې اوبه دي، بیا هغه وخت موږ د خپل حق غوښتلی شو. بله مسله، په یو کمزوري افغانستان کې دوی غواړي چې افغانستان کمزوری په سیاسي برخه کې، په سیاسي برخه کې همیش ګاونډیان دا کوشش کوي چې دغه بهرنی سیاست مو، حکومتونه مو د دوی تر تاثیر لاندې وي. هیڅکله وخت زموږ بهرنی سیاست هغسې چې یو خپلواکه سیاست ولرو چې په هغه کې د ګاونډیو لاسوهنې پرې نږدو، داسې یو شی نه غواړي. بلکې دوی غواړي چې دغسې یو سیاست وي چې د دوی تر ولکې لاندې وي، د دوی تر اغیز لاندې وي. او بله مسله دا ده چې په افغانستان کې ګاونډیان څه غواړي. هر ګاونډی هیواد غواړي چې په افغانستان کې د دوی په حکومتولۍ کې که په هره برخه کې د دوی نفوذي کسان وي، په افغانستان کې شتون ولري. د دې لپاره چې افغانستان ډیر یو حساس هیواد دی، ما مخکې ویلي په جنوب آسیا کې افغانستان تر ټولو مهم او داسې یو هیواد دی چې ګاونډیو ته ډیر مهمه هیواد دی. خو دغه هیواد چې موږ با ارزښته کړی وای او موږ دغه ثابته کړی وای چې په کمزوري افغانستان کې ستاسو ګټې نه دي، بلکې په یو قوي افغانستان کې هم ستاسو ګټې خوندي کیږي. زه فکر کوم چې په دغه څلوېښت پنځه څلوېښت کالو کې که موږ چېرته راسو د لنډ تاریخ ته چې په ناورین و بدبختۍ کې یو، ځینې وخت زموږ مشرانو یا احساساتي سیاستونو نه کار اخیستی ده، یا دا ده چې سیاسي توازن مو په بهرني سیاست کې نه شوی کړی چې وساتو. مثلا ځینې وخت غرب ته نږدې شوي استو، لویدیځې هیوادونو ته، دلته شرق له موږ پاتې ده یا شوروي له موږ پاتې. همداسې په ګاونډیو کې ځینې وخت پاکستان ته نږدې شوي استو، هند له موږ پاتې، یا هند ته نږدې شوي پاکستان پاتې ده. دغه سیاسي توازن موږ متاسفانه سم نه دی ساتلی، مدیریت کړی مو نه دی. دویم دا چې
افغانستان ما مخ یادونه وکړه افغانستان یو مهم هیواد دی، هر هیواد کوشش کوي چې په افغانستان کې رغنه رول ولوبوي، حتی د غونډې چې نیول کیږي د غونډې د دې لپاره نه دي. او یو بل اړخ دان دی چې افغانستان کېدلی شي چې دغه هیوادونو ته یو ګواښ هم وي، یو تهدید هم وي. دام نشو کولای هیر کو، ځکه که افغانستان ناامن وي او افغانستان دلته بې ثباته وي، ځینې ګاونډیو ته زموږ تهدید دی، ګواښ دی. مننه استاد. ګاونډیان له موږ څه غواړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمدی صاحب، تاسو ته، محترم سالار صاحب، محترم جاوید صاحب، استاد د پوهنتون او مفتی صاحب، په همدې ډول هر څوک چې زما خبرې اوري ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. خبره خو دا ده چې په ټول جهان کښې، په فرد او اجتماع کښې، په هیواد کښې، په هیوادو کښې، دا جلب د منفعت او دفع د ضرر یو اصل دی. دا که وغواړو که ونه غواړو، خو د دې دپاره چې دا توازن پر ځای سي، یعنې د چا ملکیت ته څوک ونه ګوري او داسې نه سي چې منفیتونه په لاس راوي، البته غیر مشروع منفیتونه، او د ضرر د دفع دپاره ضرر خو دفع یې صحیح ده، نو په جهان کښې کنوانسیونونه دي، په جهان کښې قوانین دي، په داخل د مملکتو کې روابط بین الدول دي، روابط بینالمللي دي. دا کیدای سي چې د دو په درلودلو سره، د دو په پوهیدلو سره، د دو په تعبیل سره دغه مشکلات له منځه عدیاقل لږ سي. دا چې ګاونډیان زموږ سره یوازې دلته نه دی، دا په جهان کې دغسې ده چې ګاونډی سوي او کمزوری سوي، نو پام دې وساته. یوه خبره دوه، یعنی موږ اوس کمزوري ارز کوم. بلی و، بلی و. دوهمه خبره دا ده چې په سرحدونو کې دا ستونزه وي، خو څلور اصله چې نړیوال دیم په دې پوه سي، همسایه دیم په دې پوه سي، چې په دې څلورو برخو کښې که وغواړو که ونه غواړو ملت سره وایدېږي. که موږ وغواړو که ونه غواړو، که دوی وغواړي که ونه غواړي، ملت څه شی دی؟ دغه شعار ته واحد دی او واحد پاتېږي. هغه څه دی؟ هغه استقلال دی. کله چې د ملي استقلال موضوع سي، د افغانستان ولس د تاریخ په اوږدو کښې سره د دې چې د مختلفو توطیو او د واسطه‌سایسو پر اساس پاشل سوی دی، خو بیا هم کله چې د ملي استقلال موضوع مطرح سوه سره واحد دی. خاوره ده، ارضي تمامیت دی. کله چې د افغانستان ارضي تمامیت مطرح سي، نو د افغانستان ولس څه شی دی؟ سره واحد کیږي. تر هغه ځایه چې پوهیږو چې ملي حاکمیت هم په خلکو پورې اړه لري، کله چې د ملي حاکمیت موضوع سوه ملت بیا هم واحد دی. او کله چې د عزت موضوع وي، کله چې د افغانستان د ملت د عزت موضوع مطرح سوه، د افغانستان ولس بیا هیڅ شی نه پیژني. هغه خپل هر شی چې په خپلو مینځو کې لري هغه یوې خواته راځي. په دې څلور مواردو کې څه چې جهانیانو فکر کړی، څه ګاونډیانو فکر کړی دی، دوی باید قوي تجربه ولري. نور نو کولای سي چې په نورو برخو کښې د خپل منافعو د لاسته راوړلو دپاره یا موږ ته د ضرر رسولو دپاره تدابیر ونیسي، تر هغه وخته چې موږ څو کاره وکړو. لومړی دا کار چې اراده مو د ملت د ارادې سره وي، یعنې د ملت اراده او د دولت اراده څنګه سي، په منځ کې واټن نه وسي. دولت د ملت پر ارادې باندې څه شی وي ولاړ وسي. دوهمه خبره دا ده چې سیستم جوړ کړو. تر څو چې محمدي صاحب سیستم جوړ نه کړو، سیستم په دې معنی دی چې کار و اهل ته وسپارو، خلکو اراده تمثیل کړو، اساسي قانون او نور قوانین ولرو، په خپل منځ کې واحد منضبط یک پارچه متمرکز دولت ولرو. تر څو چې واحد و یک پارچه و متمرکز دولت ونه لرو، او دغه متمرکز دولت پر سیستم ولاړ نه وي، او سیستم پر دغه مطالبو چې ما درته عرض وکړی نه وي ولاړ، ښه په ټولو پدیدو کې. مثلا څو واره ما اورېدلي دي، دغه به تکمیل کړم، چې موږ و تاسې په طبیعي اقتصاد کښې یو، یعنې منابع لرو، مځکه لرو،
او بلرو او معادن لرو شای. او وضعیت ممداس دی چې نور هیوادونه په اقتصادي لیا ضرورت لري چې زموږ له خاورې تیر سي یا زموږ خاورې ته راسي، اما دا ټوله مدیریت په کار لري. مدیریت د سیستم یوه برخه ده، تر څو چې سیستم رانه وو هر هیواد که زه وسم که بل هیواد وسي نو کمزوري راسره ده. مننه مهربان مفتي صاحب، همدا ستاسو پر اړین باندې ګاونډیان له موږ څه غواړي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. سلامونه تاسو ته ښاغلو میلمنو ته درنو لیدونکو ته. وعلیکم السلام. محمدی صاحب، د ټولو هیوادونو ترمنځ اکه زموږ ګاونډیان دي، د باندې نور نړۍ ده، د دوی د ګټو د تأمین لپاره څو نورمونه شتون لري. داسې څو شتون لري چې هغه یا د دوی ترمنځ د هوکړه لیکونو یا د نړیوالو کنوانسیونونو له ادرسونو نه تثبیت دي، او د امغه منشور تر سیوري لاندې دوی خپل حقوق یا خپل ګټ تأمینولی شي. د موږ ګاونډیان هم زموږ غوښتنه ترې دا ده چې هغو نورمونو ته ژمن اوسیږي. د دوی غوښتنه دومره حق دی چې خپلې ګټې، هغه مشروع ګټې چې په هر ګاونډی په بل ګاونډي باندې د حقوق بین الدول تر نامه لاندې د هغو تر سیوري لاندې، هغه نورمونو تر سیوري لاندې هغوی په حاشیه کې وي، د دغه تأمین په موږ حق لري چې موږ ورسره دغه هوکړه ولرو. یا دې تژمن پاتې شي دوی هغه ګټې چې دلته حق وي یا دلته تثبیت شوي وي، هغه له منځه لاړې نه شي، خدشه دارې نه شي یا ضربه ونه وي. له بده مرغه ګاونډیان د تاریخ په اوږدو کې زموږ هیواد ته هیره دي نه درلودلي او نه لري. د دوی یو ناسم سیاست دی یا ناسم درک دی چې هڅه یې کړې د تل لپاره خپلې منافع، موږ دغه الفاظ ډېر تکرارو چې خپلې مشروع منافع له نامشروع لارو تأمینول غواړي. منافع مشروع وي له نامشروع لارو نه تأمین، په افغانستان کې یا منافع غیر مشروع وي خو دوی تأمینول غواړي. تاسو ته معلومات وي په دا لنډو څو لسیزو کې دوی خپل منافع چې د دې په ځای چې په یو متمرکز حکومت یا نظام پورې وتړي، په افرادو پورې تړلې وي. دوی لپاره نظام مطرح نه و، دوی لپاره یو مشخصې څیرې مطرح وې، په یو نوم بل نوم باندې له هغوی سره اړیکې، له هغوی سره ناسته ولاړه، هغوی پورې خپلې منافع ملي ګټې تړل چې اوس هم د هغوی لپاره نغاره ډنګوي. اوس هم د هغوی لپاره نغاره، دغه تکراري خبره ده چې د ټول شموله نظام د جوړېدو تعریف د دوی لپاره هماغه څه دي چې هغه څیرې پکې ځای په ځای کې کومې څیرې چې د دوی ګټې په دوی خپله پورې تړلې دي، تر هغو پورې چې دوی هماغه څیرې دلته ځای په ځای نه کي او خپلې نامشروع منافع یا نامشروع ګټو ته لاسرسی پیدا نه کي، یا مشروع ګټو ته له نامشروع لارې نه لاسرسی پیدا نه کي، زما په اند دوی په قرار کینی نه. یو مشخصه موضوع دی اوس چې ګرمه ده یا توده ده، د ایران مسله ده، د اوبو مسله ده، دا دوه اړخه درلودلی شي، بلکې درې ګوني اړخونه لري. یو اړخ خپله په کور دننه په ایران کې ستونزې دي. تاسو رسنۍ تعقیب کړي وي، د رضا شاه د کور یو څوک غالبا په امریکا کې اوسیږي، هغه د مې په 15مه یو خبر درلود، یو کلیپ یې خپور کړ چې په دې الفاظو چې آب سیاست است، آب زندگی است، آب حکومت است، دغه الفاظو باندې د خبرې وي. دلته په ایران کې د ایران اوسنی نظام له خپل ملت سره په ډیرو اوږده واټن کې پروت دی. یعنی د ایران ولس، د ایران ملت په داسې یو شکل باندې ژوند کوي چې خپل نظام د یو استبدادي نظام په حیث باندې پیژني دوی. نو هر هغه حساس ټکی چې هغوی د دې نظام مخالفین وکولی شي، د ملت احساسات راوپاروي، له هغه نه ګټه اخلي. چې یو هغه همدغه ده چې د ایران حکومت داسې ونوموي چې له خپلو ګټو نه دفاع نشي کولی. د ایران حکومت د هغه د خبرې په ځواب کې او د خپل ملت د پام وراړولو دې ځای ته چې موږ هڅه کوو، په دې هڅه کې یا داسې یو څوک یو چې د دغو خپلو ګټو دفاع وکړی سو، له غیر سیاسي ادبیاتو نه کار واخیست او په لوړه کچه باندې سترو دا موږ ویل چې دا ډیپلوماتیک الفاظ نه دي کوم چې هغوی وکارول کنه. نو دا د دې لپاره چې هغه ملت سره په ژبه غږېدلی وي، هغه ملت داسې یو متوجه کړي چې موږ یو څوک یو د دې دفاع کوو، دا مو مطرح ده، دا موضوع راته او دا راته اهمیت لري، تر هغو خپل ولس یا خپل ملت کنټرول کړی سي یا مهار کړی سي. بیا راځو ټولو په هر یو باندې جدال چې دا بحث کوو. مومن صاحب، یو مسله چې آندو تفکر دا دی عمومي
د اسلامي امارت پر اتاک سره د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره د ګاونډیانو دا مسایل زیات شول. مثلا موږ تاسو په ډیورنډ فرضي کرښه باندې پاکستان سره څو ځله نښتې وشولې، تازه تاجکستان راغلي د پوستو د جوړولو خبره یې کړې ده، د ایران سره مو دا څوم ځل دی چې په نیمروز کې نښته کېږي. آن دا دی چې د امارت پر اتاک سره دا مسایل ګاونډیانو لږ لاس یا پښېره اوږدې کړي دي. محمدی صاحب ګوري، دا د اسلامي امارت پراتک سره ډېر شوي نه دي. که ساسو پامی په جمهوریت کې تیر نظام کې هم ګاونډیانو حتی د کونړ باندې چې راکټونه وشتل، یعنی ډېر زیات و. زه دا وایم چې اوس موږ همیش دا شعار ورکړی ده چې افغانستان د نړۍ بام ده، افغانستان استراتیژیک موقعیت او جیوپولیتیک موقعیت او جیوکانومیک موقعیت او دلته معدن دی او د نړۍ یو بډایه هیواد دی. موږ وایو چې دغه ظرفیت مونږ باید را پیدا کړو چې د افغانستان مرکزی آسیا ته، منځنۍ آسیا ته، د جنوبی آسیا ته هر یو ته داسې یو ستراتیژي جوړه کړو چې هغوی دې ته قانع کړو چې افغانستان دغسې یو هیواد دی، تاسو کولی سئ ګټې په دغه مسایلو کې خوندي کړئ. ګورئ اوس مونږ که راځو په پاکستان باندې، په ایران باندې، په دې ټولو هیوادونو باندې، موږ په بحثونو کې دا څلوېښت پنځه څلوېښت کاله رسنیو نه مختلف شعارونه مرکړي چې پاکستان کوم استراتیژي لري، کومه تګلاره لري د افغانستان په وړاندې، ایران څه لري. په دې باندې موږ ټول پوه یو، او هغه ریالستان لکه څنګه چې وایي دغه نړیوال نظام انارشیک نظام ده، دغه نړیوال کنوانسیونونه چې وایو، نړیوال حقوق وایو، بین الدول حقوق چې وایو، دا خو شته ظاهرا دولتونه ټول وایو. موږ هم دا وایو چې باید دې ته احترام وکړي، ولې په هغه ډول چې دغه هیوادونه امارات کې نه کوي. ریالستان وایي چې انارشیک نظام دی، د هر هیواد ملي ګټې دي پکې خوندي ساتل شوي. په دغه انارشیک نظام کې هغه دولت کولی شي د خپل ګټې خوندي وساتي، هغه دولت کولی شي د خپل موخو اهدافو ته چې ورسیږي، چې هغه یو منظم واحد، یو متمرکز، یو باثباته دولت ولري. لکه څنګه چې دلته د سیستم یادونه وشوه، موږ تر هغې پورې چې هغه بومي حالت نه ونه وځو او یو سیستم، منظمه سیستم ورته رامنځته نه کړو، ټول هغه اقتصادي او سیاسي ټولو برخو کې، چې موږ په دې وتوانېږو دولتونه دې ته اړ کړو چې زموږ ګټې ومني. اوس خو چې موږ هر څه ورته وایو چې افغانستان یو مظلوم هیواد دی، افغانستان هیڅکله وخت د نورو هیوادونو په چارو کې مداخله نه کوي، دا څوک نه مني در سره. اوس وایي ما ته خپل ملي ګټې مهمې دي. پاکستان وایي زه هیڅکله وخت نه غواړم چې باثباته شي، که ته باثباته پاتې شې نو دا مفته اوبه به څنګه راځي، که ته باثباته پاتې شې زه ستا لابیګری به زه تا ته څنګه کوم، د نورو هیوادونو استازیتوب به څنګه کوم، له نورو هیوادونو نه به ګټې څنګه ترلاسه کوم. ایران وایي که ته باثباته شوې هر څه، نو زه به بیا دغه اوبه چې اوس را روانې دي راته، دا کوم سیاستونه چې کومه دا به بیا څنګه کوم. زه وایم چې موږ تېروتنې کړي، که وغواړو که ونه غواړو، په افغانستان کې هم تېروتنې کړي. د دې تېروتنو ته د تکرار مخه باید ونیسو، پرې نه ږدو. د بېلګې په توګه کومې تېروتنې باید بیا ونیسي؟ ګورئ زه وایم چې دغه تېروتنې باید بیا ونیشي. موږ دلته ملت یاد که ملت یاد که چې د استقلال حالت راسی یا نور حالت راسی یا واحد ملت پرته له شکه. مثلا ایران سره مسله پورته شوه، تاجک، هزاره، ازبک ټولو په یو غږ باندې دفاع وکړه له دینه، ځکه چې زموږ خاورې نه دفاع ده. که په تیر کې مو دفاع کوله ملت یو و، خو دا حکومتونه دي چې د دولتونو په راس کې دي، د دوی باید دوی تګلارې سمې کړي. که دوی تګلارې سمې نه کړي، ملتونه خو په دا پنځه څلوېښت کالو کې چې موږ ګورو دا ملت سره یو ده په دغسې مسایلو کې، موږ وایو که چیرته موږ یو باثباته دولت رامنځته کړو، یو ټینګ حاکمیت ولرو، د حکومتولۍ لپاره یو منظم سیستم رامنځته کړو، او د یووالي او د وحدت لپاره لا کار وکړو په افغانستان کې، زه فکر کوم چې موږ بیا کولی شو د ګاونډیو سره د اوبو په مسله کې، ګاونډیو سره د طبیعي زیرمو، د قانونو په برخه کې، په اقتصادي برخه کې، په ټولو برخو کې موږ بیا کولی شو. تاسو د لنډ مثال روسیه وګورئ، مخکې له پوتین نه تاسو مدویدوف سیاستونه وګورئ، په هغه وخت کې ولې روسانو دا کار نه شو کولی؟ خو په هغه وخت کې زه فکر کوم روسیه دې ته آماده نه وه چې لاړ دسي مثلا د اوکراین مسله د راپورته کړي، لاړ دسي د کریمیا مسله د راپورته کړي. روسیه په هغه سیاسي پرستش کې چې ځان غوښته، په هغه ځای کې ځان ورسوه. د اوس وخت کې ګورئ، موږ ډیورنډ مسله وایو، ډیورنډ مسله یادوو تر ټاکه پورې، دا زموږ ځای ده، او دا موږ راځو د خپل د خلکو امنیت ساتای نسو، موږ د خپل د خلکو د اقتصاد ساتلی نسو، موږ د اټاک مسله مطرح کوله. دلته ګورئ دا فکر وایي ایډیالیستي فکر ده، که تاسو غواړئ چې واقعا د اټاک دعوه مو ثابته کړئ، ځان جوړ کړئ. لومړی چې ځان جوړ نه کړئ، نو هغه خو نه شئ کولی چې تاسو د هغه دعوت مسکه ځان مجبوره کېږي، ستاسو ګټې او ستاسو مخې راځو. دادراز صاحب، مشخصا ایران ته راځو. په دې وروستیو کې ایران سره حتی اختاریزه ژبه د مفتي صاحب د خبرې مطابق غیر
سیاسی الفاظ وکاریدل د دې ترڅنګ روسي کې نشته وسوله ایران سره نه غواړي وګورئ دغه نشته چې وسوه دا چې د خلی خواندې بد کوي دا چې نړیوالو ورته کتله تاسو وګورئ هلته د ایران د اسلامي جمهوریت دولت یو ولسمشر یا رئیس جمهور یا سفیر خبرې وګورئ او په افغانستان کې د بهرنیو چارو د وزارت د سرپرست خبرې دومره فرق درلود په وزن کې چې څه درته وه دا ډیپلوماتیک خبرې وې دا سیاسي خبرې وې دا د ملتو د رانږدې کېدو خبرې وې دا خبرې داسې خبرې وې چې اصلا جنګ کې بیخي نږدې نه غوښتئ جهانیانو خپل قضاوت وکړئ وګورئ چې ورځ په ورځ یې دا موضوع سړه کړه ولې سړه سوه ځکه چې د افغانستان د خوا هغه پروګرام چې وې نه توانېدی او یا ونه سوادل چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت داسې جواب ورته ورکړي چې خدای ناخواسته رسانۍ وي بلکې هغه جواب مدبرانه جواب راغلو دوی ته اول خو که په هر نیت وي د رئیس جمهور دپاره دا خبرې نشته په هر نیت چې وي قطعاً په هیڅ شي دلالت نه کوي مګر پر یو شي هغه دا چې د ډیپلوماتیک اصولو او د بلمی روابطو په خطوطو او په کرښو کښې مشکلات لرم معلوماتونه مې ضعیفه دي ځکه د هیواد اول خو رئیس جمهور ته دا لازمه نه ده دا خبرې د چا دي چې نهایتان خو لو خبره سي هغه کمیسار چې هلته دی کمیساران باید دا موضوع سره حل کړي البته د نشتی او د اوبو مسله موږ وزارتونه لرو معذف دانې باید حل کړي دا خبرې چې د وکړي هر څوک په پوهېدلی چې اصلا په دې مورد کې تړون لاسلیک سوی دی هلته یو دولت موجود و باچهي وه صدر اعظم موجود و بیا هلته پارلمان و هغه تصویب کړل دا ټوله چې وسوه ته ولې دی هر وخت دا طرح کوي هر وخت چې دلته یو تغییر راځي دی په دغه اوایلو کې راغورځي کومې وسوایدل چې ګټه په لاس راوم کومې وسوایدل چې هغه تړون نه اضافه ګټه په لاس راوم حال دا چې دوستانو ته بیخي معلومه ده هغه څوک چې زموږ خبرې اوري په دغه کلو چې په افغانستان کې جنګ و له بده مرغه اوبه مهار نه وي د هامون څخه نه سیستان استفاده کوله یعنی هغه حوزې چې د هغو دپاره باید اوبه ورکړ سوي وای دوی د هغه حوزې څخه اوبه نور ایران ته د دوی کار دی د هغه څخه یې تیرې کړي حتی خرڅ یې کړي نو په دا ټوله اوبه د افغانستان چیرې تللې دوی ته تللې د اسلام کې چې انصاف شته دغه انصاف هم د دوی سره زه نه غواړم چې متقابل خبرې وکړم قطعا زه هغه سړی یم چې غواړم چې د ایران او افغانستان ترمیان سم مناسبات ولرو ولې د پاکستان سره سم مناسبات ولرو قطعا نه غواړم چې د مقابلې اما دا عرض کوم عرض مې دا دی چې کله چې دوی غواړي په افغانستان کښې دغسې خبرې وکړي هلته تړون پروت دی پر تړون ټوله مفردات واضح دي دا چې د کاله باید زه درته 840 میلیونه مکعبه اوبه ورته ورکړمه او هغه په هغه وخت کې ورکړمه په کال کې چې د اوبو سطح نورمال وي که د اوبو سطح راکښته سول بل فرمول دی دا ټوله ټوله واضح شوي اوس نو چې دی دغه خبرې ماته کوي څه معنا زه دا داسې نه برېسه کوم چې دی د زور یا زه په دې عقیده یمه چې دا د همسایهداري دا د اسلامي قواعدو اصول دا د بینالمللي قواعدو اصول نه دي رعایت سوي بلکې دوی نه غواړي چې دا رعایت کړي حال دا چې دا موضوع سبب یې څه سو سبب یې دا سو چې له بده مرغه پر سرحد باندې یو نشته وسوه د هاخوا هم یو دوه ځوانان د دې خوا هم یو ځوان څه سو له منځه ولاړی او بالاخره کورنۍ پرویر کښېنمننه مفتي صاحب بل طرف ته که تاجکستان ته راسو وروستۍ تازه څرګندونې او راپورونه دا وایي چې تاجکستان غواړي افغانستان سره پر پوله باندې امنیتي پوستې اضافه کړي محمدي صاحب یو داسې وي چې دوی په خپله سیمه کې لکه دفع د ضرر په خپله خاوره کې په خپل حریم کې په خپل ملکیت کې دا حق وي د هر چا په تېرو وختونو کې دوی دې ته اړتیا ځکه نه احساسوله چې موږ لږ مخکې ویلي چې دلته غیر مستقیم منافع تامین وي هغه منافع چې که سیاسي مشروعیت یې درلودی که نه درلودی خو دلته تامین شوي وي دې ته اړتیا نه وه چې هلته
دوی د امنیت ساتنې لپاره پوستي ولري دا د امنیت ساتنې یو نوم یې ورکړی دی. تر اصل افغانستان ته د ضرر د رسولو یا له افغانستان نه ناسمه ګټه پورته کېدو لاس لنډ شوی دی دوی. نو ټول هغه هیوادونه چې په افغانستان کې مخکې داسې څه کړنې ترسره کول یا تر داسې څه ترلاسه کول چې هغه د دوی حقوق نه ول په داسې خبرګونونو به لاس پورې کوي خامخا. تاجکستان یو له هیوادونو نه دی چې په افغانستان کې ډېر لمندی ته وهي چې ځینو سیاسي یا غیر سیاسي موخو ته لاسرسی ولري. ولې مخکې دا موږ تاسې پښتو کې یو متل لرو که نه چې څوک په کوم خوراک باندې اموخته وي نو هغه ډېر کوي هغه څه باندې چې خوراک یې کړی وي ورسره عادت وي. صحیح مفتي صاحب لنډه دمه لرو تر دمې وروسته راګرځو. درنو لیدونکو اوس هم لنډه دمه درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست او د خبرې خپرونه دوام لري. مهرباني مفتي صاحب. یو له هیوادونو تاجکستان هم دی. تاجکستان دلته داسې څه درلود په دغه شل کلنه دوره کې په زیات اټکل باندې چې هغه افراد ول چې دوی لپاره یې کار کوو، د دوی موخو ته یې کار کوو، د دوی هغه منافعو ته یې کار کوو چې په افغانستان کې دوی تامین غوښته. اوس دغه لاسونه لنډ شوي دي. تنها تاجکستان نه د ټولو ګاونډیو هیوادونو لاسونه لنډ دي، نو هغوی خامخا ستونزې را ولاړول غواړي چې د دې نظام په خلاف باندې د اوس د افغانستان باندې حاکم حالت په خلاف باندې یو څه پارونې ولري تر هغو اوبه خړې کې ماهیان پکې ونیسي. لږ مخکېنی بحث ته به بېرته وګرځم. محمد صاحب چې لکه ایران موږ ویل چې درېګوني اړخونه درلودي او په کور دننه دي دوی ستونزې وي. دغه ستونزو د آرامولو لپاره یا خپل ولس ته قناعت ورکول، خپل ملت ته قناعت ورکولو لپاره دغه موضوع دومره ګرمه کړه. دویم به په نړیوالو سټیجونو ځان مطرح کول یو موخو د دغې موضوع نه و چې نړیوالو ته دا وښي چې موږ له افغانستان سره یا له شته نظام سره داسې یو ستونزه لرو چې په هر ځای کې موږ باید مطرح واوسیږو. که احیانا د موږ د نه شتون کې یو څوک له د اسلامي امارت سره یو سیاسي تعامل لري نو هغه به نیمګړی وي، ځکه موږ سره ستونزې لرو. دغه ستونزې ګرمولو کې یو هدف دا و چې په نړیوال سیزون یعنی خپل ځان د پاره رول پیدا کول رول پیدا کړي په هڅه کې دي. درېم اړخ خپل له موږ سره مشکل ده تر هغو دوی له دغې سنه د فشار د الې په شکل ګټه پورته کړي. تیرو نظامونو لکه دادرا صاحب چې وویل چې په ابتدا د هر نظام کې د هر تحول په ابتدا کې دوی منځته راغورځېدلي دا موضوع یې مطرح کړې ګرمه کړې ده، یو څه لاسته راوړنې پکې درلودلي دي. اوس هم په دې هڅه کې دي چې له همدغې وسیلې نه د فشار د ټکي په حیث باندې کار واخلي تر غوښته نظام تر فشار لاندې ولري. دا چې اوس د دغې موضوع مدیریت امارت څه ډول وکړه یا د هغه په خلاف باندې خبرې څه ډول وي دا د امارت په سیاسي بصیرت پورې تړاو درلوده. زما خپله پریکړه د ایران د نظام په اړه باندې دا ده چې دوی یا له پیټه سیاسي بصیرت نه درلوده یا دومره احساساتي شوي ول چې سیاسي بصیرت یې خپله تر پښو لاندې کړه. که نه دغه موضوع دومره سیاسي موضوع نه وه چې دوی تر دې سرحده ورسوله چې د دوو ملتونو ترمنځ د جګړې اور بل کړي، ځکه قرباني به خامخا به ملتونه کېږي. داسې نه دی چې تن افغانان، ټول ملتونه همداسې دي، له خپل هر څه نه هغه ملي ارزښتونو نه دفاع کولی شي باید وي. یو لغونه افغانان هم دي له خپل ملي ارزښتونو نه په کلکه دفاع کړې په د اوږده تاریخي مخینه کښې مرور وسي له سره کتنه پوي. افغانان یوازینی قوم دی چې ډېره قرباني په همدې ورکړي خپل ملي ارزښتونه ولري. په همدغه شکل تاجکستان چې کومې کړنې کوي محمدي صاحب، هغوی د خپلو پلانونو د پردې شاته نور شیان دي. داسې نه دي چې اوس دوی له دې نه ستونزې لري چې افغانستان یا د افغانستان خاوره به دوی په خلاف باندې استعمال شي. که استعمالېدل اوس کېدای شي تاجکستان کې ډېرې ستونزې وایي، ځکه دوه کاله په داسې یو حالت کې تیر شول چې د یو مرکزي نظام په حیث باندې امارات د یو طفل یا ماشوم حیثیت درلوده. دوه کلن نظام دی. په دې دوه کلو کې که چا دغه خاوره د بل چا په خلاف استعمالولی نو اوس به د وخت استعمال کړی وه، ځکه زمینه ورته ښه مسیده. دا تشویش بېځایه داسې یو پلمه ده. د دې تر شا هغه څه دي، ما ویل چې یا نامشروع ګټې دلته تامینول غواړي یا مشروع د نامشروع لارو نه تامینول غواړي. مننه مومن صاحب. بل طرف ته پاکستان ته که راسو، هغه ګاونډی چې ډېر ورسره اوږده پوله لرو، سرحد لرو، دوی چې کله سټیج پیدا کوي دوی د افغانستان کې ترهګري او دا مسایل یادوي. حتی وروستیو څرګندونو کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت سره وزیر یې وویل د سنا جرګې بهرنۍ کمیټې ته
کته رهګری د اسلامي اماراتو نړۍ لوري جدي ونه ګڼل شي بادي پایلې به ولري. محمدي صاحب هر هیواد لکه څنګه چې ما مخ کې ویلې دوی خپل ملي ګټه لري، خو پاکستان د افغانستان په تړه اوس هم دوه مخه سیاست چلوي. خو افغانان همیش دا غږ کړی، هر نظام چې افغانانو په ګاونډیانو غږ کړی ده چې افغانستان غواړي چې ښې اړیکې ولري له ګاونډیو سره، او افغانستان د خپل نیت ښودلی دی. او تاسو که چیرته وګورئ افغانستان یو قرباني شوی هیواد ثابته شوی دی، یعنی دوی ول چې په افغانستان باندې یرغل کړی، په افغانستان په چارو کې دوی لاسوهنه کړې ده. تاسو ګورئ په دا اوس وخت کې کې ایران هم وګورئ اصلا د دوی له خوا نه دغه کوم یرغل چې وشو د دوی له خوا وشو، ولې افغانانو دفاع وکړه. زه وایم چې یو خوانه دا وایي چې اسلامي امارت د په رسمیت وپېژندل سي، ځینې سټیجونو کې وایي اسلامي امارت داسې کړي دي هلته لابیګري کوي، له بلې خوانه بیا وایي چې اسلامي امارت د افغانستان د ترهګرۍ نه تشویشونه لري. زه وایم دغه دوه مخی سیاست د پاکستان دا د خپل سیاستونه نه دي، د دوی تر شا کوم هیوادونه چې دغه هیواد رامنځته کړی ده دا د دوی فرمایشونه دي. په افغانستان کې ګوري په جمهوریت تیر نظام کې تقریبا څلوېښت پنځه څلوېښت ډلې وای وې په هغه وخت کې، خو هغه وخت کې هیڅکله وخت تشویش او اندېښنه چا نه ثابتوله. اوس چې زه دا دوه کاله ګورم، په دا دوه کالو کې هر هیواد دا غږ پورته کوي چې افغانستان د ترهګرۍ ځالې باندې بدل نه شي، افغانستان ماته ګواښ دی. زه وایم چې دا افغانستان ته نه وایي، دا خپل رقیبانو ته وایي، که روسیه ده امریکا ته وایي چې دغسې مسله ده، ځکه دوی خو تګلارې لري، دوی داسې اوږدمهالې تګلارې لري، او دوی په دې پوهیږي چې افغانستان کې د امریکا کوم اهداف و مخې دي او کومه تګلاره ده، او داسې د روسیې او د چین او د ټولو هیوادونو. زه وایم په دغسې حالت کې چې موږ اوس ګورو دغه د ګاونډیو، زه اوس هم وایم زه د ګاونډیو په نیت باندې هیڅکله وخت باوري نه یم، که ګاونډیان نعوذ بالله قرآن هم راوړي زه باورمن نه یم چې دوی دا کار کوي، ځکه ګاونډیان د افغانستان په تاریخ کې ثابته شوی دي چې د افغانستان په کشاله کې، د افغانستان په تاوتریخوالي کې، د افغانستان په بحرانونو کې، د افغانستان په جګړو کې د دوی رغنده رول لوبولی دی. د همدې لپاره زه وایم چې په پاکستان خو هیڅ اعتبار په کار نه دی. په پاکستان موږ ډیر باورونه وکړه، حتی مخکې ولسمشر حامد کرزی څو ځلې ورغی، ډاکټر صاحب اشرف غنی څو ځلې ورغی، حتی تر رئیس د استخباراتو ورغی، تر هغه ځایه ورغی، خو هیڅکله وخت د دوی په سیاستونو کې بدلون رانغی. زه وایم اوس وخت هم اوس هم موږ ته په کار دی، لکه څنګه چې د اوس کوم سیاست موږ پر مخ وړی یا د ایران پر وړاندې کومه ډیپلوماسي چې په کار واچوله، دا ډیره مناسبه او ښه ډیپلوماسي وه چې موږ په کار واچوله. په همدغه ډول موږ ته په کار ده چې ګاونډیانو سره په همدې شکل لاړ شو، او له تېر تجربې نه موږ باید درس واخلو، ځکه مجاهدین تاسو ولیدل چې مجاهدین چیرته ول او بیا وروسته په کوم بدبختۍ باندې اخته شول. یعنی هیڅکله وخت په دوی باندې باور اعتبار په کار نه دی، او بل دا چې دوی حق هم دی، ځکه اوس ملي ګټې دي دوی کیدای شي پاکستان ته ملي ګټې په یو ډول دوی خپل تعریف کی، ایران په بل ډول تعریف کی، د افغانستان په تړاو هند په بل ډول تعریف کی. لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه، اوس موږ ته لازمه او ضرور ده چې موږ د خپل د ګاونډیو پر وړاندې، د خپل د نورو هیوادونو پر وړاندې د خپل تګلاره واضح تعریف کورته، او لکه څنګه چې تعریف شوی ده، او حتی موږ پاکستان ته په وار وار سره ویلي زموږ یو ګاونډی ده، موږ ګډ تاریخ ورسره لرو، مشترکات ورسره لرو، نو د دې لپاره دوی له نورو هیوادونو نه باید دوی موږ ته مخکې وه، او حتی موږ دا هم ورته ویلي دي چې راسي تاسو په اقتصادي برخه کې همکاري وکړئ، په دې برخه کې د افغانستان څخه ګټه پورته کړئ، ولې په تاوتریخوالي کې، په جګړه کې، په بې ثباتۍ کې، په ناامنۍ کې د هیڅ یو هیواد ګټه نشته. دادرا صاحب، افغانستان د ګاونډیانو د دسیسو ښکار سوی، ولدې برخې ډیر زیانونه لیدلي دي، اوس هم دا لړۍ روانه ده. ښه، افغانستان یوازې د همسایګانو نه بلکې د عدم ښه مدیریت چې خپله په افغانستان کې و، او بهرنیان هم په مجموع کې ورسره، کله چې په یو هیواد کې سم مدیریت منځته رانسي په ټولو برخو کې او سیستم جوړ نسي، نو هر څوک د هر ځایه په راپورته کیږي. یعنی زه کوشش کوم چې د مخه ځان ملامت کوم، وروستو نورو ته ګوته وغځوم، ځکه که ما په افغانستان کې توانېدلی وای چې یو سیستم ایجاد کوم، یو ملي مسلکي
واحد او منضبط اردو ولرم، یو داسې دولت چې واحد وای منضبط وای، او په داخل کې مې کوشش کړی وای چې زه ولې اختلافات پرېږدم. دا د اختلافاتو پرېښول خپله د دشمن دپاره بهترینه نیشه لري، ځکه وای دغه ستاسې وګورئ په دغه نن نن ما واورېدل د رسانو څخه چې د ایران یو نه پوهېږم چې ولسمشر د هر چا په خبرو کې ویل، څو واره ما په خبرو کې د افغانستان حاکمیت ویلی دی چې دا پخواني متخصصین چې نه دي، دا د اوبو متخصصین دي چې تاسې خطا باسي. غوږ ونیسه، دغه سرحد پورې هم خبره ورسېدل چې غواړي ما څه وکړي، ما ټوټه کړي، زما په منځ کې بې اتفاقي واچوي. زه ولا زه لا په دې خبرې یو څه مې رنګ سور شو چې ته دې ته وګوره، ډېر کوچنۍ خبرې ته راغلي. نو عرض مې دا دی چې لومړی تر هر څه باید سیستم پیدا کړو، ځکه ډېر کلونه چې موږ قرباني شوي یو د افغانستان ملت. علت یې دا و جناب محمد صاحب چې موږ که قانون مو درلود په تطبیق کې مشکلات وو، کوم سیستم نه دی سوایدلی جوړې کړو، یا نورو نه یو پرېښي، یا مو خپله نه دي غوښتي. نو ګاونډیان په ټولو حالتو کې د مثال په ډول دغه موضوع چې تازه وه، یا د پاکستان یا د هر څوک چې وي، دا کېله به د چا څخه نه کوو، ټوله به وایو چې که زه تر څو چې سیستم جوړ نه کړم، تر څو چې د خلکو اراده زما نه وي، تر څو چې په افغانستان کې یو واحد منضبط یو پارچه متمرکز قطعاً غیر متمرکز ځکه نه یمه چې غیر متمرکز و بیا لاسونه را اوږدېږي. متمرکز دولت او په دغه ډول سره ټوله کړه وړه مې باید د قانون په مادودی کې وي، او د خلکو اساسي حقوق تر هر څه د مخه سوایم خپل توان پورې هغه ورته ورکم، دولت خپل مکلفیتونه اجرا کړي، داخلي او خارجي سیاست په قانون اساسي کې څه وکړم، مدوین او انعکاس ورته ورکم. په هغه وخت کې زما عرض دا دی چې هر همسایه چې په خپل کور کې کښېناستئ، د شپې به داسې تبصره کوي، متوجه نه چې والا پام کوه چې څوک رانیسي دا کوچنیانو ته به نصیحت کوي چې تا ته کښېنه خوبه که ژاړه مه چې څوک رانیسي. دا پخوانی ماتل خو دې اورېدلی و، یادوم یې نه چې د دې سبب نه شي چې څوک ونه وایي پخوانی تاریخ. نو دا وطن تاریخ لري، اما مشکل په دغه کې دی چې په کلو کلو مدیریت نه دی جوړ شوی. عرض مې دوې نقطې دی، یو لومړی دا چې په داخل کې نهایت کوشش کوم چې د اختلاف خبرې ونیسي، دوهم کوشش کوم چې د نړیوالو سره خپل اړیکې مثبته وساتم. صحیح، دا به بیا په حل لارو کې بیا ورته راځو. مفتي صاحب، څه نیمګړتیاوې شته ستاسو په رنګ باندې چې له دغې وروستیو ناخوالو سره خصوصا له ګاونډیانو سره اخته شوي یو؟ محمدي صاحب، موږ وویلو چې په افغانانو کې نیمګړتیاوې وي به، خو په دې اندازه نه دي چې هغه له ګاونډیو سره موږ په خوټپ باندې لګیا کړي. دا ستونزې په دوی کې دي، ګاونډیان ستونزې لري، لکه ما د مثال په توګه د ایران ستونزې درته ویلی چې هم په کور دننه مشکلات لري، ستونزې لري په کور دننه لري، او له کوره دې باندې یا نړیوالو سره ځان مطرح کول غواړي چې ځانګړي اهداف لري، ځانګړي موخې لري، او خپله د افغانستان سره یا د افغانستان ولس یا نظام سره ځانګړي موخې دوی لري. او پاکستان او تاجکستان ته کراسو، پاکستان اړوند تاسې خبر وکړه چې بهرنی چارو وزیر خبره کړې ده چې ترهګري مهمه ونه ګڼل شي، اهمیت ورنه کول شي، بعدې پایلې به ولري. د بدو پایلې تعریف کله دوی نه غوښتل شي، بدې پایلې معنا څه؟ صحیح ده، دا موضوع حل ده. که د بدو پایلو تعریف له دوی نه وغوښتل شي، موضوع حل دی. محمدي صاحب، که فرض کړو دغه افغانستان یو جسد، فرض کړو یو انسان جسد، زه بیا وایم چې له بده مرغه ګاونډي د یو میکروب حیثیت غوره کړی ده، او میکروب بالعموم یا اکثر دا موږ علما داسې خبره کوو چې اکثر ته حکم د کل وي، که نه په عموم کې ټول ویلی سو چې دا میکروبونه اکثر طفیلي ژوند لري، د بل په وجود کې ژوند کوي، د بل په ژوند پورې ژوند تړلی دی، او میکروب د انسان په وجود کې هغه وخت ژوند کولی شي چې دی مریض شي. سالم وجود هغې پورې طفیلي وي، او طفیلي وي صحیح، عموما ژوند طفیلي وي. که وجود سالم وي، دغه دفاعي سیستم فعال وي، دغه دغه سیستم چې کوم الله خلق کړی دی هغه فعالیت ولري، هغه دفاعي قوه ولري، میکروب نشي داخلېدلی هلته. هغه وخت میکروب ښه سرایت کوي، ښه ژوند کولی شي د بل په وجود کې چې هغه بیمار شي. دوی هڅه کوي چې افغانستان بیمار وساتي، تر هغو دغه جراثیم یا دغه میکروب دلته بیا خپله طفیلي ژوند وکړی شي. په دې معنا که چیرې افغانستان یو ثبات ولري، یا ثابت نظام ولري، او افغانستان د دادرا صاحب په خبره یو قوي متمرکز نظام ولري،
نو پاکستان هغه پروژې مثال په ډول پاکستان هغه پروژې چې نن دې دی په نوم چې دلته ترهګری سرایت کوي یا هغه پروژې چې د افغانستان لپاره موږ لابیګری کوو یا هغه پروژې چې موږ غواړو په افغانستان کې امنیت وي یا هغه پروژې چې موږ د دې ممانعت کولای شو چې افغانستان خاوره د بل چا په خلاف استعمال نه شي د دغه ادرسونو یا دغه پروژو نه چې کوم عواید دوی غواړي ولري بل کومه کوي نه شي ترلاسه کولای او پاکستان خپله زه خو د یو ملک حیثیت نه ورته قایل یم او نه د ملک بولم یو پروژه ده دغه پروژه پروژې ژوند کړی تر دې اوسه پورې آینده کې هم کوشش کوي چې پروژې ژوند ولري ځکه د یو ملک په شکل باندې د دوی ژوند کول دوی لپاره ستونزه ده دوی به بیا په لسګونو کلونو باندې بیرته یو سیستم فعالي یو سیستم باندې به کار کوي چې په لسګونو کلو وروسته دوی کولی شي د یو هیواد په شکل باندې بیا خپل ژوند اختیار کړي هیواد موږ هغه څه ته وایي د تعریف له نگاهنه چې خودکفا واوسیږي په ډېرو کمو شیانو کې په دې معنی چې بدیل بیا ولري او چانه کوم شی اخلو بدیل یې مولر یو څه به ورکوو داسې ژوند کول چې چانه هیڅ هم چا ته هیڅ هم نه ورکوو شی ترې ډېر اخلو دا د هیواد ځانګړتیا نه ده او پاکستان په ځانګړې توګه باندې دغسې څه نه ده چې یو څه ورکړي چا ته دا هم تاسې مطالعه کې اخیستي دي په یو نوم بل نوم بل نوم باندې نو هغه وخت دوی کولی شي چې افغانستان په دغو شیانو باندې راوڅرخوي لکه اوس چې وایي چې ترهګري به سرایت وکړي ترهګري به بدې پایلې ولري دا بدې پایلې تعریف له دوی نه کوو غوښتل شي بدې پایلې څه معنی کوم ګاونډی دا اوس فی الحال په دې دوو کلونو کې کوم ګاونډی دومره دردېدلې لکه همدغه افغانان چې ودردېدل آیا د وژنو پیښې د چاودنو پیښې دا دلته ډېرې دي که په ګاونډیو هېوادونو کې د دې چا خاورې دي موږ په خلاف استعمالېږي ولې موږ دا غږ نه کوو ځکه موږ هڅه کوو چې له خپلو ګاونډیو سره په ځانګړې توګه اسلامي امارت دا هڅه کوي چې له خپلو ټولو ګاونډیو سره مسلمات همیزه ژوند ولرو مانا په هغو حقوقو باندې ژمن یو چې هغوی له موږ سره لري او دوی باید ژمن شي چې موږ یې ورسره لرو او حقوق ته ژمن پاتې بیا راځه مومن صاحب بعد جمعه بندې کوو څه کول په کار دی بالکل لومړی خو دا چې محمدي صاحب زموږ له پولو نه ارضي تمامیت نه که په تېره کې هم چا دفاع کړې او هغوی د خپل دغه شیرین ځانونه له لاسه ورکړي دي هغوی شهادتونه دې قبول سي او دغه کوم مجاهد زموږ چې په پوله کې خپل ځوان له لاسه ورکړی د شهادت د ملا پاک د خپل په دربار کې قبول کړي ځکه چې په مال ناموس او په خپل په وطن باندې چې څوک خپل سر نظرانه کوي هغه نو هغه نه نور غوره شهید نشته دی او بله مسله دا چې زموږ کوم سیاست چې د دوی په وړاندې وکاروه دا ډیر غوره سیاست و ما تا مخکې مرکلی وکړه چې یوازې دوی یادونه وکړه چې تاسو لاړ سئ نړیوالو حقوقو ته تاسو لاړ سئ د خپله معاهدې ته لاړ سئ 1951 کال کې هلته تاسو وګورئ چې څه لیکل شوي دي په هغه باندې به عمل کوو وګورئ دا یو غوره ډیپلوماسي وه بله مسله دا ده چې څه په کار دي راځئ چې موږ اداراتو کې نور کوشش وکړو لکه د سیستم په څنګ کې موږ ادارات نور هم تخصصي کړو یوه ښه بېلګه تاسو وګورئ د موسی شفیق د موسی شفیق حتی اوس ایرانیان ورته ګوته په غاښ دي چې څه یو ډیپلومات وایه څه ډیپلوماسي په کار اچولې ده د اوبو په مسله کې چې دا مسله یې حله کړې اوس دوی ایرانه پاتې دي چې موږ داسې کدرونه درلوده داسې په سلګونو کدرونه اوس هم الحمدلله لرو یوازې موږ ته دا په کار ده چې دغه کدرونه موږ راټول کړو او کله چې موږ کدرونه خپل راټول کړه ادارات متخصصي کړه یو مقتدره مرکزي دولت رامنځته شو زه فکر کوم بیا هیڅکله وخت ګاونډیان نه له زوره کار اخیستلی شي او نه موږ ته چپې بیا کتلی شي او بله مسله دا ده چې ګاونډیانو ته دا معلوم ده که افغانستان هر څومره مظلومه پاتې شوی که افغانستان هر څومره قرباني ورکړې ده خو هیڅکله وخت زور ته تسلیم شوی نه ده که ګاونډیان دا فکر کوي چې موږ اتم لرو هر څه لرو خو بیا هم افغانانو میړانه د تاریخ په لړ کې دوی ته معلوم ده چې افغانان په دغسې مسایلو کې بیا یو لاس دي هلته بیا تاجک و هزاره او پښتون دا مطرح نه ده ټول په یو لاس بیا غږ پورته کړی نو د دې لپاره ضرور نه دی نه ګاونډیانو په ګټه ده اوس وخت کې جګړه او نه د افغانستان په ګټه ده ځکه افغانستان له بحران نه راوتلی هیواد دی په دغسې شرایطو کې په دغسې حساسو شرایطو کې موږ ته پکار ده چې یو سیاسي یو فعاله ډیپلوماسي یو متوازنه سیاست د هیوادونو ترمنځ وساتو او هیڅ کله وخت کوشش د دې ونکړو چې ګاونډیانو سره ځان ښکیل کړو او هیڅ کله وخت دا ونکړو چې کور جابت لکه تیر کې چې وو ځینې شعارونه به مرکول خو په عمل کې بیا موږ هیڅ هم نه ولو اوس وخت موږ ته پکار ده چې یو فعاله ډیپلوماسي د همسایګانو په تړاو وکاروو لکه څنګه چې تر اوسه هم کارولې دا باید نور هم چټکه کړو تر څو کور جابت موږ له دغه بحران نه راووځو کور جابت دا دراسه حل لار اچل فقط د حل ارمدار کې چې تکیه پر خپل ځان تکیه پر خپل ملت
او کوشش وکم چې ځان را واحد کما مدیریت ایجاد کم سیستم ایجاد کم ټول اجرات د قانون په ماده کې وي او دغه ځوانان د استاد د خبرې په تایید دغه ځوانان چې خاص د وطن په خاطر نور هیڅ هدف نه لري د دوی تقدیر پر موږ باندې حتمی دی دا باید تقدیر سي او دغه پالیسی چې د ایران په مورد کې د بهرنیو چارو وزارت اختیار کړی وه بهترینه پالیسی ده خو د مخه استاد هم خبرې پر وکړې خو د مفتي صاحب هم خبرې پر وکړې چې د مریضي حالت بد حالت دی دلته ټول مفتخور او پرازیت مکروبونه هم کوشش کوي چې د سړي وجود ته راداخل سي هغه فعال خو څه کوي راځئ چې که مریض وي د مریضي نه ځان وژغورو او که ځان وژغورلی دی فقط سیستم توحید و انسجاب مقابله د چا سره نه متوجه نه د خلکو پر ارادې باندې تکیه کار و اهل ته سپارل او یو د بل سره مقابله کاملا بنده حتی که په رسانو کې هر څوک کوشش وکړي چې څه وکړي موږ یو بل سره تخریب کو یو بل سره خراب کو باید هغه ته وویل سي چې دا د وطن په ګټه نه ده دا د هیواد په ګټه نه ده هر څوک چې هر چیرې یو په دې چې پر دې وطن او پر دې استقلال مین یو واحد او منضبط دولت غواړو قوي قوي او مسلکي اردو غواړو نو راځئ چې لاسونه سره ورکو د دغو کارو دپاره څه وکړو ځانونه اماده کړو او یا دغسې تنظیمات چې مو راوړه بیا زه مطمئن یم چې هر څوک به دغسې کارونه دا درس د دې لپاره فرصت چمتو دی بلکل هر لحظه هر لحظه وګوره یو د خلکو اساسي حقوق چې زه یادومه د خلکو په اساسي حقوقو کې متوجه نن ما د یو چا سره بحث کوئ مالکه یو څوک د ملک ټولواک وي یا غواړي چې انتخابي رئیس سي انتخابي زعیم سي سواد ونه لري څنګه کیږي یو بحث و هغه و چورته ووایي وای مال نوي فیصد هم دغه لري نفوذ لري د چورته ووایي ویل یاره راځئ چې تعلیم و تربیې ته رجوع وکړو چې په افغانستان کې ولې د سواد او بې سواده موضوع مطرح سي متوجه خو نه نو کله چې د خلکو اساسي حقوق ورک تامین سي او اسلامي امارات د هغو دپاره حتی الوسو حتی القدرت زمینه مساعده کي نو په ټولو برخو کولای سو چې هم انتقادونه سم انتقادونه منو هم پیشنهادونه ډیر عالي کار دی یو شی چې مې د یېره ونه وځي زه خپله په راس کې د یو عالي شورا طرفدار یم چې ټول نظریات پیشنهادونه سوالونه انتقادونه چې ورځي هغه حداجي کې یو واحد نظر راوباسي تر څو چې ټوله په رڼا کې ځان ووینو کوربت مننه مفتي صاحب حل لاره چره ستاسو په رنګ باندې محمدي صاحب یو له ګاونډیو سره تعامل دی یو په کور دننه دی حالات برابر ولې دواړو ته کراسو هیڅ کله په یو جغرافیه باندې د لازم و ملزوم د دواړو شتون چې نه وي هلته نه سیستم فعالېدلی شي او نه هم د حکومت حیثیت غوره کېدلی شي حاکم هیئت او رعایت دواړه لازم و ملزوم دي هم به رعایت وي هم به حاکم هیئت وي د دغو دواړو ترمنځ جوړښتونه هغه په داسې بنسټونو دي چې هم حاکم هیئت یو څه تقاضاوې لري له خپل ملت یا رعایت نه په بدیل کې رعایت څه غوښتنې او تقاضاوې لري دغو غوښتنو تقاضاو ته رسیدګي او له خپل رعایت سره موږ باربار تکرار کړی دی چې د حاکم هیئت یعنې تعفی دریز درلودل اصلاحي دریز درلودل له هغوی سره مسلمت امیزه فضا کې ژوند کول دا د یو حاکم هیئت د بریا راز دی هغه وخت یو حاکم هیئت یا نظام بریالی کېدلی شي چې له خپل اولس سره دغه حالت داسې انځور کړي حالت داسې ولري چې له هغوی سره د مسلمت امیزه ژوند اوج وي کولای شي چې بیا په کور دننه مشکلات حل وي هغه څه چې نظام ځواب وایي د هغه ځوابګو به بیا ملت وي صحیح د نظام دفاع به بیا ملت کوي د ملت دفاع به نظام نه کوي او دا د نظام د کامیابۍ راز ده په دغه ژبه باندې خو استادانو دواړو خبر وکړ چې افغانان تاریخي مخینه لري په دې دفاع کې موږ خپل مې نظر دا چې هیڅ کله جګړیز دریز غوره کول دیو حکومت یا د یو ملت په ګټه نه وي خو که چیرې په افغانانو باندې جګړه وروتپل سي بیا د پرمخ بولو کافي تجربه لري د افغانان پرمخ بیا ډېره ښه بیایي او خپله د جګړې دریز نه لري هیڅکله داسې نه دی پېښه شوې چې اوس حالت کې چې افغانان د جګړیز دریز ولري خو که وروتپل سو بیا ډېره ښه په مخ بیا تجربه بیا کافي لري نو ګاونډی ته توصیه دي موږ دا ده چې افغانان دې ته ماړ کوي چې تاسو سره جګړې له ادرسه په مخ لاړ شي دا قدرونه لرو موږ الحمدلله قوي ډیپلوماتان لرو قوي ډیپلوماسۍ باندې پوه خلک لرو
کولای سلطان سره داسې دروازې نه رفت آمد ولرو یا دستک راتک داسې دروازې نه ولرو چې هغه د تفاهم دروازه وي، دا دروازې خلاصې دي د افغانانو له خوا نه، له هغو دروازو نه تګ راتک دا د ګاونډیو سره د تعامل راز د کامیابۍ راز دی. او په کور دننه کې ټول هغه مشروع غوښتنې چې دي ملت حق وي په خپل حاکمیت باندې هغه ته ژمنتیا. بله، دا مشروع به څوک تعریفوي؟ ولسونه. ولسونه تعریف ځکه چې هلته اهمیت د ولسونو کلتور، فرهنګ او د هغوی فکریه معیار ده. هر هغه څه ګوره محمدي صاحب، په افغانستان کې د تیر نظامونه چې ناکام شوي دي، علت یې دا دی چې د هر وخت لپاره دوی له دې باندې داسې فکره راوړې ده چې له کور دننه له تصادمي ټکر سره مخ شوي. مننه درنو میلمنو، له تاسو ټولو یوه مننه. درنو لیدونکو، له تاسو خپلو ټولو همکارانو په مننه، زموږ د نن شپې تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسېدې. تر بیا د خدای په امان.